زما مشر دوی دی امزا ماشاءالله حافظ قرآن دی. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ملګرو زه مزلحق مخوزال امید کوم چې خبر یې روډ به ورونو سټ باندې به تاسو ته دغه دوه تصویران ښکاري. دا یو دی رئیس باچا چې د پښتو مشهور سندرغاړی دی او یو د هغه سره د هغه بچی اولاد دی. نو راځئ لاول د دوی دغه ویډیو کلیپ چې دی دا واورئ، هغې نه پس زه بیا خپل کامنټس هم در کوم، تاسو به خپل کامنټس ضرور راکئ. السلام علیکم، دا زما مشر دوی دی امزا ماشاءالله حافظ قرآن دی. تاسو ته به یو صورت ووایي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقهم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وحاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسورت الجبال فكانت سرابا. ملګرو تاسو دغه ویډیو وکتله. رئیس باچا نن خلکو ته ټولې دنیا ته دا واضحه کړه چې زه یو سندرغاړی ضرور یم. په پښتو کې ورته موږ ډم وایو. زه یو ډم ضرور یم، خو لیکن معاشرې ته دا یو پیغام هم پرېښودو چې خپل بچي نه څوک څه جوړول غواړي هغه ترې هغه جوړولی شي. که یو پلار د خپل بچي نه د ګاډي مصري جوړول غواړي هغه ترې د ګاډي مصري جوړولی شي. که یو پلار د خپل بچي نه ډم جوړول غواړي هغه ترې خپل بچي نه ډم جوړولی شي. که یو پلار د خپل بچي نه زمیندار جوړول غواړي هغه ترې زمیندار جوړولی شي. که یو پلار د خپل بچي نه عالم دین جوړول غواړي هغه د خپل بچي نه عالم جوړولی شي. یو پلار که د خپل بچي نه حافظ جوړول غواړي هغه د خپل بچي نه حافظ جوړولی شي. په دنیا کې څومره هم پیشي چې دي هغه هر څوک چې د خپل بچي نه څه جوړول غواړي هغه ترې نه هغه جوړولی شي. رئیس باچا نن دنیا ته واضحه کړه زه د خپل دین اسلام سره هم مینه لرم، زه د قرآن مجید سره هم مینه لرم. مطلب پلار کم کار کوي هم هغه غواړي چې یاره زه دغه خپل بچي نه هم هغه جوړ کړم. خو لیکن رئیس باچا د خپل بچي نه چې دی سندرغاړی جوړ نه کړ. رئیس باچا د خپل بچي نه چې دی د حافظ قرآن جوړ کړ. څومره هم موږ چې د رئیس باچا سپورټ به دې کې وکړو نو هغه زه وایم چې غوره به وي، ځکه چې رئیس باچا د خپل بچي نه حافظ قرآن جوړ کړ. د حافظ قرآن په دین اسلام کې ډېره اوچته مرتبه ده. الله تعالی دې موږ ټولو د دغه مرتبه د حافظ قرآن چې دی هغه معلومه کړي او څومره هم پلاران دي هغوی ته الله تعالی دغه یو توفیق ورکړي چې ټول خپل بچي چې هغه عالمان جوړ کړي او قاریان جوړ کړي. رئیس باچا لپاره به هم دغه یوه دعا وغواړو چې الله تعالی دې تا ته د صحیح لار چې دا هغه وښیي. الله تعالی دې د دغې ګانو بجانو نه په خپل حکم سره په خپل قدرت سره قلار کا. نو بس وروڼو دغه یو شارټ شانتې ویډیو مې در سره شیر کوله. اوس تاسو به غواړم اجازت تر بلې ویډیو پورې د لوی الله په امان.